بسم اللہ الرحمن الرحیم سوشل ریسرچ نیوز سر احتشام خان ساولڈر موجود یونن پا مردان کے دل تک د جمال خان مجبور ہے منگ دل تک مردان تا پراتک بانے مجبور کو دا منگ سرا ردی زید مردان دا منصب کے لیے زوان دے سی دا آغا پا دشمنے کے دا دوال سری کی چیدی نو آغا معذوری شوی دی نو خبری بکو جمال خان سرا پا دا حق لبان دے چی دا تا دا حادثہ سنگر آگلے وا اور مزید چکن دے دا پارا صلاح عمل پکار دے جی نو بس دغه شان چې مونږ په لار را روان شو د زمانه لږ وروسته پاتې شو د چته تمانچه جی رو باسل او کومه باندې ډزو کو زه ډارې جی په سر باندې لګېرم نور ډزې مرا باندې کړې او د زمان لاړو جی بیا دغه نه کزن نور نیم خبر چې په کمې لاړو په کمې خو لکه د فایر ما باندې جی ته وکړو زما په دې کې سترګوم چې کم دې خراب شو او جی اسپیتال ته یوړو نو پای کې بیا زما آپریشن شو دغه هغه په خپل باندې اسپیتال ته یوړو نه جی نه دا زما والد صاحب دی تقریبا پای کې 5-10 منټ لګ دی هم د کار نستل استومانه راتللو نو جی چې دی رال د پمال کې پته ایمبولانس ما تر راغلو زما والد صاحب ما در ما خاموش ما په یو سترګ باندې هغه ټیم قتل کولې شو دی ماته وی چې دا چا نه مالي ته چې دا شپږ دی نو دی زبیا اسپیتال ته رسولم نو هلته جی بیا پېښور اسپیتال کمپلیکس ته کمپلیکس نه بیا پېښور ته سم جلته بیا زه دای داخل کړم ڈرائیور سے پسائی زما آپریشن کو بیا خود جی آپریشن ٹائم کے زنوم خبر ہو لگا چیز زمانہ پٹے وغیرہ تو شیر ہوئی او بیا آپریشن وغیرہ ہو شنا بس بیا پتہ جی زمان والد سے سر گا گولے آگا تھا کہ سر رہو تیوی کدائی آپریشن کے بیا لرکی زما جی آو دا یو ستر گا چی کم دنو زچی سٹیم او لگی دنو موجود ما پا خپل پا دی دو گو تو دی سے روچ تکڑا او جی پا دی زکی مواپس کی خود اللہ سمو در سے کی خود چی دا لاندی پری نو جی او دا بل ستر گی زمان نظر آگا ٹیم سر ٹکو لکه بیا جی اسپتال کې هغه نقصان کړو نو هغه دنه نه خراب شي وا نه دا هغه په وجه باندې زما دماغ ته نقصان پېښ دی یا مطلب زه لیوانه کې دی شو مو یا مړ کې دی شو بل دین مخ کې چې کله ټیکو نو هغه وخت چې تاسو کار روزګار بری کول او جی په دې 400 روډ باندې بجی مردان علاقې سے تل دما چنچی چلول جی بل چنچی ورا سره او پدې باندې خف خپل خپل مهنت مزدوري کول زمو بچم گاوند کې به مطلب بچان ضرورت ولې نیمه شپې بم جي زپاهې لم شکر الحمدلله خو بس د دې یو ظلم د وجه را باندې څه دغه شو چې وزه نه ده چې خبره کوته کې شم نه دا ګلاس کې د کولر نه وبم نشم راغسته چې ولې جو مختاجی شو مختاجی شو ډېر دیر زیات لکه بس سوز د بل پاس را باندې ناشي واده وکړل او جی واده نه شکر الحمدلله بچی دې مست او جی دوه بچی مې دي تقریبا جی یو مشارع حراد جی اغا دا درینی مکال دا یو حیا دا تقریبا سا دا دو کال دا اصلا حادثه سمرا کنگو خوجی ادیم تقریبا سا دا سالور کالا سلپا سالور کال دا سو شو زما دا وادن پس زما دو اخپل بچو اغیل تا لی دلی دی سر اغیل کمان دلی دلی خود اغا من دیر زیاد غطر مان دی اکثر زن لیواز ناست ما خیال کوم سوچ کوم د دې د مستقبل باره کې سوچ کوم دغه باره کې سوچ کوم زړه لاندې ډېر ډېر سره شو بس سو کوجی به وسی دا دغه تاسو پر خپل بچی جی کوم دې نه لیدل نه می لیدل دی جی ډېر زیات غټه رمان نه خو بس الله د طرف باندې جی بر را سره کوي نو بس باغې مې لګ ډېر را غونډي سره نه وړي ډېر ډېر زیات نه سره وړي خو بس به وسه دغم ډیر ارمان اکثر رات زما بچی وی پاپا وی چپلې مې نشتا کله راتي پاپا پونی براله وای کله راتي پاپا پارک ته مې بوزا زه ته په خپل باندې خاو کم خپل ته کې مجبورې ده به وسی ده مونږه کجی غون هر څه کمې مسود غون د دنیا کمې محسوس کو چې لکه څه نشم دې کته سمې دې دلې کته لږه نشم دې دلې کته سدې نور زین راشي ما ده مطلب دی یو یاد دې سه زیاده دې سه زیاده نو لکه زله مې مایوس شي چاته نه ظاهروم خو لکه خپل زړه باندې تیر کم جی لکه ازا اکثر په دې کور کې ناستم نو ماته زمون والد صاحب زما رو راته وشي یا راځي مطلب تر کرزو یا خور راته یاد کی چې کرزو نو زما د ازلا اونه غواړي چې رزل لار شم مان اکثر دې تاسو زیاته تول نه زنه کما ته یو کمې مې سوشي جی ډیر زیات چې زل لار شم سید دای خبره خو اورم لکه پستر غو خولې دې نه شم کنه لکه غي خپل مینه محمد ما سره ډیرو کې لګي ما سره شکر الحمدلله زما خویان دی اوم لګه خې دې خدا غو مونږ ته سترګې وې دغه دور نو یو زمون د بل مشر روړ دې معنا او یو زم جی لګه مونږ دغه دور نو او د مونږ ته ډیر زیات سترګې وې خو بس یو دې شنو غي جوم ما ته ګوري نو لکه ځان د لخري
ولکاهیم به وسه د جله کسنګ او بل زما دارور یوازې د لگا خپل بچو مستقبل بار کې سوچ کم رور بار کې سوچ کم زم چیر لکه سید د هم ساتي لکه خدای د غشن دې ما بعد ساتي لکه مونږ لا کول لګي کو ډېر هم لا رولې مون خرو خو چیر لکه د خپل مستقبل خپل به بچی شي خزه بشین لکه دې به مونږ سونه ساتي ما ماشالله دغه دوه بچی مې دي یو مې خزه دغه یو زم یو مې رور د اوس فلال دا یو مې خور کشر په کور دا مور او پلار مې دي دوه مې رن لکه زم چې داغه پسر سونه بول دې پټه کولو شستا نظر بلګي چې ما پټه کله کولو شو په مان رڼاو نه لګي دا بس ما دغه ټایم کې چیر تقریبا زما دا یار نظر مکمل ختم دی نغه چې بیا ما رو رو د اوخینه یو نه بل نه تاسو کو نه غی ماته لکه دا ظاهر کړ چې یاو بچی استاد بل سترګ هم خراب شه دی تا نه کټ کړه لکه څنګه دا یو هو کټ ولا قائم کټ کړه دا بل هم تا نه کټ کړه نو په دغه باندې هم ډیر زیات نه بیا مې دی خو دا سوجونه په کوم شي خدای پاک لکه دا بس کې یو سبب نه کې لکه مو په سر ډیر غټ بوج دی ولکه بس سول د الله ترپه د جینو سمون پکې سني شو ویلې دا کوم مرګري پروګرام ګورې ته سویل وای مدید دا ویل غواړي چې زمونږ نو تاسو ډیر مننه چې تاسو زمونږ دونه تاسو کو او زمونږ چې کړي لا دونه دا کو لکه تاسو راګی نه پدې غونډا علاقې کې بزر ډیر خلک دي نه زمونږ چاله سي مدد نه کړل لکه تاسو رالي او بس یې رسم د وسه کې کې سم اندار کې غرور موږ سره وکي او زړه ډیر زیات بے وسه ما دما چې کندې لوریان دي زما خزه د بچی دي رور نن مې رور دی خدای نه خواسته لکه سبب دی واده کې دغه بنده د پسر بنورم لکه بیا زمونږ بیخي گزار نه کیږي دغه مې مور او پلار دی لکه هغه بس نن شته سبا نشته لکه زبد چا پاسره ناشته نو بس تاسو د الله د پدې کې بم داخله کوی چې دې ځان ته څو کار روزګار کوي څو ځان درې څه کوي څه دي دې کې بم خلک سره خبرې کوي جی بالکل ډیر خلک دا خبره کوي خو لکه سید جی لکه دا اوس په ما راغلی ماته محسوس کیږي کنه چې را اوس څه کولې شم څه نشم کولې دا چې کم انسان روزونه لکه خو ظاهري خبره دی په سوچ باندې لکه دا وایي چې را دا کار دی خو جز ځان لا مطلب ته کې شم تاسو ته ما یو مختصر خبره وخت کې ځان لګي وبنه نه زبر کاروبار د څه سوچ کوم پیسو ته بس سوچ کوم چې را مطلب لکه دا سونه دی سونه نه لکه هغه څه ولې چې زمونږ د سترګو نظر نشته مکمل روشنايي شته نو اوس مطلب دا ورځ دی جی په ما باندې تور تیار ده په ما باندې دا نیمه شپه ده خو نیمه شپه نه هغه خاصې نیمه شپه په ما باندې کوم دی ورځم تیاره ده شپه مرا باندې کوم تاسو تاسو نو سره دي دا زمان نو سره دا بل زی لور مولا دا دا دې جمال لور دا مشرې لور دا دا و دینه مخ کې تاسو سره کې نه سده کشرې لور دا او کور والیم دن نه دای ناستی کنه او بس دا جمال هوې جمال خپل لور لیدل نه را بالکل نه لیدل دي انا تاسو باندې تاسو یو خبرو کې سکه زم او جی په من باندې دا منډې قرض دی دا یو منډې نه د دریو منډو قرضونه دی په من باندې او زاغه دا واجی مال پیسې نه راکېغه پیسې لکه ما چې بل منډې نه کوم سود سودا او کا نو ما به خپل زوی له علاج هم کوو دلته تاریخونه هم کوو نو مطلب دا سودا جی دا فروټ را کله ټماټر کله آلو کله پیاز کله کیلا کله مالټا کله سیب دا به مخرسول اوس اوس مالټه کیو جی خرسو ولګه مطلب چې اوس موږ له پاله اسانه سودا نه راکېول چې په موږ باندې ډېر زیاتې پیسې شپې دا منډو یا پاغه واجه موږ دا سوداګان په موږ باندې دا وګورې دا یو منډې پیسې په ما باندې دا سه د ار 146298 دا یو منډې دا سنګ دا منډې دا جمال دا منډې پاتې دي دا بل دا نور منډو ولا پاتې دي دوه درې منډې غانی د خپل پازرو کې دا غي پیسې په ما باندې نو یو خاطر اوس موږ کاروبار هم نشته او ناغي سوداګر کې دلته راتځوین بیمار دي نو مطلب دا چې زموږ کس کې سم لګنه کیږي